هغه پریشي سره خوند کوي یار هغه پریشي سره د غمبوري والا زر شاده خي د غمبوري لاندې کنده د غزې سمره خسته مال هغه پریشي سره خوند کوي یار هغه مې هغه ته ساتل به چورل به ورته وایم اوسم ټول شپه وی خې ما هغه سي موبایل ته هغه میسجونه وی خې شپې دې را سره دي غم به غیرت د اسک لک مې سرته ناشته ته وای شل کروڑ پیسې دې را سره دي دلته په سپین کابل جان سپینې واورې هلته د سواد په هوا بالکل مړ جمعتونه مې دی وهي ازله جمعتونه مې دی وهي ازله که به لږ هم د ښه ورځو منتظر یم دغه ښایسته هلک مین شو خو خبره واوره ډېر زر به وګورې ملنګ د دې کوڅو به شي یاره ازله آینده نو پکې چا راوستې دومره به ګټو چې لدمی کدو به د ازل جی افیشل چینل مینوالو لیدونکو نن یو ځل بیا را سره ازل جی په دغه ادبي او هنري خپرونه کې میلمه دی یوه یادونه باید وکړم چې ډېرې ورځې کېږي موږ دغه یوټیوب څخه لرې وو یوټیوب ته خپرونه نه وه جوړه کړې نو ازل جي مې همدې لپاره غوښتی چې یوټیوب چینل لپاره څه شعرونه ریکارډ کړو ازل جي ښه راغلاست هرکلی درته وایم بس ته مایک ولګوه نور तेरे इश्क में नाचेंगे शो सिस्टम سلام ملګرو ستړي بسې په دې لڅ خبرې هغه اصلي سلام دا او دا سړی او پکې دوه درې ځل غلط شو مال پرې دا اول دا غلط راغلط چې به وروسته زه صحیح سلام واچوم نور څه کیسې د وخت ساعت هم ښه تېرېږي ډېر رسمي سره نه غږېږو بس چینل هم سټارټ کړی دی او سپورټ روان دی که نه د مخکې راته ویلې وایسې ملګري سپورټ کې ویډیوګانې هم ګوري او سبسکرایب هم زیات دی نو کوره مودان مننه سپورټ جاری وساتئ یو څو نوي شعرونه دي دا مې لا تر اوسه فیسبوک ته نه دي پوسټ کړي ویډیو مې پرې نه ده جوړه کړې هغه سټارټ به یې د دې ځای نه والمه همدې ورځو شپو کې مې لیکلي دي چې غم دې را سره دی اندېښنې دې را سره دي ته لاړې خو ټولې خاطرې دې را سره دي غم دې را سره دی اندېښنې دې را سره دي ته لاړې خو ټولې خاطرې دې را سره دي اوس هم ټوله شپه ویښ یم هماغسې موبایل ته هغه میسجونه ویښې شپې دې را سره دي اوس هم ټوله شپه ویښ یم هماغسې موبایل ته هغه میسجونه ویښې شپې دې را سره دي غمه بې غیرته داسې کلک مې سر ته ناست دی ته به وایې شل کروړه پیسې دې را سره دي غمه بې غیرته دومره کلک مې نه سر ته ناست دی ته به وایې شل کروړه پیسې دې را سره دي دا بیت بیا سره وایم ځکه ټیک ټاک ته چې ویډیو پیلم بیا پکې چې دی هغه سختګي راشي خوند راکوي غمه بې غیرته داسې کلک مې سر ته ناست دی غمه بې غیرته داسې کلک مې سر ته ناست دی ته به وایې شل کروړه پیسې دې را سره دي درده که په لاس راغلی نو کان درنه وباسم درده که په لاس راغلی نو کان درنه وباسم درده بچې ټولې تجربې دې را سره دي غمه بې غیرته داسې کلک مې سر ته ناست دی ته به وایې شل کروړه پیسې دې را سره دي درد که په لاس راغلی نو کان درنه وباسم درده بچې ټولې تجربې دې را سره دي مورې خدای د ښه لره دعا دې را سره ده مورې خدای د ښه لره دعا دې را سره ده پلار ورځ مې غرقه د خیرې دې را سره دي مورې خدای د ښه لره دعا دې را سره ده پلار ورځ مې غرقه د خیرې دې را سره دي غم دې را سره دی اندېښنې دې را سره دي ته لاړې خو ټولې خاطرې دې را سره دي ستړی کړم والله چې هغه سړی چې کله شعر سره احساساتي شي که نه هغه به سړی ستړی کوي شعر هم همدغسې خوند کوي چې دروني احساسات دې راوپاړي شعر سندره خو نه به نه وایي چې ګناه ده خو عبادت تلاوت دا چې کله ته مطلب احساس ورسره ولرې دروني احساسات دې ورسره راوپارېږي هغې نه بیا ډېر ښه خوند سړی اخلي دغه نشه کې موسیقي په خلکو ولې ښه لګي ځکه دلته دروني احساسات راژوندي کېږي د دې سړي چې راژوندي شول د باندې چې دی دا موزیک ډېر ښه تاثیر کوي د زړه نه یې اوري یا د زړه په غوږونو چې ورته وایي هغه بیا خوند ورکوي ګوره چې دی نشې نه کوو خو په هر ماحول او هر موډ باندې پوهېږو یار لیدلې کتلې م د یاران دوستان دي ژوندي نشې کوي څه شعرونه دي چې هغه درې بیتونه به ریکارډ کړو ټیک ټاک ته مونږ ته ویډیو والو چې تش سی ګلاس کېدمه وخاندمه تش سی ګلاس کېدمه وخاندمه زړه باندې لاس کېدمه وخاندمه یو موټی مالګه په پر هر واچوم غرق په احساس کېدمه وخاندمه یو موټی مالګه په پر هر واچوم
غر په احساس کې د مو خاندما هغه زما او ستا په یو ځای تصویر په سینه پاس کې د مو خاندما تش سی ګلاس کې د مو خاندما زړه باندې لاس کې د مو خاندما نور مې لږه کړي وو سکرین شاټ کړي و رانه ورک دي دا ویډیوګانې ملګري ګوري هر وخت ما ته وایي ته ډېرې خبرې مه کوه وخت وایي ده ته ورکړه دا شعرونه اوري د یادونې وړ داسې ملګري یاران دوستان هم ناست دي خو کیمرې تر شا او ټولو ته سلام کوي ښه څه بل غزل داسې دا مې خپل یوټیوب ته نه و ریکارډ کړی دا به یوټیوب ته ریکارډ کړو چې ازله مړ یم باچا بلکل مړ یم زه د هغې په خندا بلکل مړ یم ازله مړ یم باچا بلکل مړ یم زه د هغې په خندا بلکل مړ یم بابا آدم په هوا بلکل مړو او زه په لور د هوا بلکل مړ یم بابا آدم په هوا بلکل مړو او زه په لور د هوا بلکل مړ یم زه مې په خپل شعر مکمل تباه یم او د ولس په واوا بلکل مړ یم زه مې په خپل شعر مکمل تباه یم او د ولس په واوا بلکل مړ یم که لاړې بیا به دې رکي ګورو ته چې راځې زه به بیا بلکل مړ یم که لاړې بیا به دې رکي ګورو ته چې راځې میسیجونو یار ډسټر کوم صبر وکړه یار کلاړې بیا به دې رکي ګورو ته چې راځې زه به بیا بلکل مړ یم د هلکانو په اتڼ مین یم د جنکو په ګډا بلکل مړ یم د هلکانو په اتڼ مین یم د جنکو په ګډا بلکل مړ یم دلته په سپین کابل جان سپینې واورې هلته د سوات په هوا بلکل مړ یم دلته په سپین کابل جان سپینې واورې هلته د سوات په هوا بلکل مړ یم شونډې په شونډې او سینه په سینه مړ یم په دغې ګناه بلکل مړ یم بیا یې وایه دا یوازې یوټیوب دپاره مې که راواخیستو روا مې خیستو کنه دا بیت مې تیبا کټ کړی و شونډې په شونډې او سینه په سینه مړ یم په دغې ګناه بلکل مړ یم ډاکټرې مور باندې مې تا نه مخکې ورپسې وروستو په تا بلکل مړ یم ازله مړ یم باچا بلکل مړ یم زه د هغې په خندا بلکل مړ یم ته چې راځې زه به بیا بلکل مړ یم څو دانې شول څو منټه شول درشاده دا څومره اول یو څو دقیقې کېږي وایي ما به درنه سر صدقه کړی وایي تا ته که پرېږدو د زمانې نه وي یو څه ټپې مې رښتیا راخیستې مالیار داسې 15-20 دانې وه چې دی سلسلهوار یوټیوب دپاره ریکارډ کړو که نه ډېر مزېدار راځي د سلو میوزیک سړی ورسره واچي غمجن موډ غمجن ماحول کې ریکارډ اوس به ګډې وډې پرتې یو یو دانه پسې به اوس ګرځم هغې ته بس اوکې دغه به مې لري دا د نوي کال نظم چې دی دا ریکارډ کوو چې نوی کال به هم هماغه رقم تیر شي نوی کال به هم هماغه رقم تیر شي لکه تیر کال چې په غم خفګان کې تیر شو د تیر شوي کال دردونه مې هیر نه دي ژوند راکړي پرهرونه مې هیر نه دي خاورې شوي ارمانونه مې هیر نه دي رژېدلي ګلابونه مې هیر نه دي په سرو وینو سپین مخونه مې هیر نه دي د ادې د خولې آهونه مې هیر نه دي پاڼې پاڼې کتابونه مې هیر نه دي هغه تت تت څراغونه مې هیر نه دي د وطن تور ماښامونه مې هیر نه دي لګېدلي سره ورونه مې هیر نه دي د هغې مات اندامونه مې هیر نه دي هغه خپل مات اندامونه مې هیر نه دي ژړوي مې هغه سوې ماشومانې ارزوګانې مې کفن کړې نوی کاله یوه مینه وه هغه هم پښتو مړه کړه ما تنکۍ هیلې دفن کړې نوی کال ژړوي مې هغه سوې ماشومانې ارزوګانې مې کفن کړې نوی کاله ما یوه مینه وه هغه هم پښتو مړه کړه ما تنکۍ هیلې دفن کړې نوی کاله نه امید لرم او نه نوی ارمان زه ټوټې یم لکه ړنګ افغانستان نه امید لرم او نه نوی ارمان زه ټوټې یم لکه ړنګ افغانستان خلاصه دا چې بیخي خوشحاله نه یم زه د جنګ ښار یم بیخي سوکاله نه یم ته بدل شوې زه بدل نه شم ارمان نو نه چا ورکړم نه چا راکړلو جانان ته
بدل شوې زه بدل نه شوم ارمان نو نه چا ورکړم نه چا راکړلو جانان نو په آخر کې د ازل بیت درته وایم دا ته تېر کال د غزل بیت درته وایم څه ښه وایي ته یې واوره نوی کاله جوماتونه مې دي ووهي ازله جوماتونه مې دي ووهي ازله که به لږ هم د ښو ورځو منتظر یم او لږ شاعر یم لږ ملا یم لږ لوفر یم هغه مخکې بیا ته چې هغه هم بیخي د یاد وته ښه یو بل لنډ غزل ریکارډ کوو چې هغه پریشۍ سره خوند کوي یار هغه پریشۍ سره د غومبورې والا زر شاده ښیي د غومبورې لاندې کنده دغه ځای څومره ښایسته یي مال هغه پریشۍ سره خوند کوي یار هغه مې هغې ته ساتلی بیا چې ورغلم بیا یې ورته وایم نه د لرې ځای نه مې ډالۍ نه خوښېږي یار هر څه نږدې نه خوند کوي هغه اوس را سره په موبایل کې نشته یو بل مې انتخاب کړی دی هغه به بیا بله ورځ ورته ریکارډ کړو چې یوه مسکا دی که قیمت کړې نو په څو بشي یوه مسکا دی که قیمت کړې نو په څو بشي ډالر صحیح دی پاونډ صحیح که په یورو بشي یوه مسکا دی که قیمت کړې نو په څو بشي ډالر صحیح دی پاونډ صحیح که په یورو بشي که په عطرونو کې شي ستا د زلفو بوی مې خوښ دی که په رنګونو کې شي ستا د اننګو بشي که په عطرونو کې شي ستا د زلفو بوی مې خوښ دی که په رنګونو کې شي ستا د اننګو بشي دغه ښایسته هلک من چې خو خبره واوره ډېر زره به وګورې ملنګ د دې کوڅو بشي دغه ښایسته هلک مین شو خو خبره واوره ډېر زر به وګورې ملنګ د دې کوڅو به شو یاره آینده نو یاره شی غلط شو ډېر سور کې چې سړی راشه خرابېږي دغه ښایسته هلک مین شو خو خبره واوره ډېر زر به وګورې ملنګ د دې کوڅو به شي دغه ښایسته هلک مین شو خو خبره واوره ډېر زر به وګورې ملنګ د دې کوڅو به شي یاره ازل آینده نو پکې چا راوستې دومره به ګټو چې له دمه کدو به شي یوه مسکا دی که قیمت کړې نو په څو بشي ډالر صحیح دی پاونډ صحیح که په یورو بشي آخري به یو دانه ریکارډ کو بیا بس دی 100 منټه شو دا څنګه نه پوره کېږي 15 به یې کو 11 دی یو آخري به ورته ریکارډ کو بس 400 شو زه دا ویډیو لنډه کا دا ماحول مو پته نه لګي چې ور ایډیټ کې چې د ټیک ټاک ته زوم ورکوو چې به ویډیوګانې کلیر راځي که نه راځي آخري غزل څه داسې ده چې مور ته ټیټ سترګې شوم دادا ته دې ټیټ سترګې کړمه مور ته ټیټ سترګې شوم دادا ته دې ټیټ سترګې کړمه مینه دې پرېښوده دنیا ته دې ټیټ سترګې کړمه مور ته ټیټ سترګې شوم دادا ته دې ټیټ سترګې کړمه مینه دې پرېښوده دنیا ته دې ټیټ سترګې کړمه نه خدای لالی راکو نه یې پیسه داره کړمه غمه ما ګډ نه کړې ګډا ته دې ټیټ سترګې کړمه ما څه شعرونه ویلي وو چې غمه ته به ګډ کړمه ګډا ته به دې کښېنم او خدای که مې لالی راکو لږې پیسه داره کړم دا د هغې شعر په ځواب کې دی چې نه خدای لالی راکو نه یې پیسه داره کړمه غمه ما ګډ نه کړې ګډا ته دې ټیټ سترګې کړمه ته داسې لاړې لکه هېڅ چې زموږ منځ کې نه و شاته دې ونه کتل شاته دې ټیټ سترګې کړمه ته داسې لاړې لکه هېڅ چې زموږ منځ کې نه و شاته دې ونه کتل شاته دې ټیټ سترګې کړمه 80 سکنډه دې خوله راکړه زه پې موړ نه شومه ګناه دې وکړه خو ګناه ته دې ټیټ سترګې کړمه 80 سکنډه دې خوله راکړه زه پې موړ نه شومه ګناه دې وکړه خو ګناه ته دې ټیټ سترګې کړمه ما مشهوره کړې ډاکټرې ګنې چا پېژندې خو ته نازوانه وې دنیا ته دې ټیټ سترګې کړمه مور ته ټیټ سترګې شوم دادا ته دې ټیټ سترګې کړمه مینه دې پرېښوده دنیا ته دې ټیټ سترګې کړمه بس وروره میک دې پوه شو ته پوه شو ایډیټ یې پوه شو کار دې پوه شو مینهوال دې پوه شو څه چې ورسره کیس ورنه هغه سایډ ته لاړم ټپې بله ورځ به شي یار خو داسې به وکړو چې ته دغه وکړه کښېنه یو دانه عکس واخلو دا تمنیل د بیا عکسونه ډېر ژر راځي همدغه یو بل عکس زه درته کوم نوی ماحول ښه بیا وکړه